قدرمنو لیدونکو نن راغلی یم په جلال آباد ښار کې د پاکستان د کنسلګری سره دلته د امام غزالی رحمت الله علیه مسجد جامع ته. څنګه دا لړۍ به انشاءالله هر ورځ 200 کسان ته ورکو وډوړي چې وینه ګټه بیا چی شخره بس ولا نو چې بس نشته نو هغه به تیری نو نو کمر بنسټ انشاءالله چې داسې نوري ډېر برنامه په لار باندې چولې وازنه د روژې مبارک مشتي د روژدارو د پر روژمات برابرول بنوي. د افغانستان منیریم قدرمن لیدونکو نن راغلی یم په جلال آباد ښار کې د پاکستان د کنسلګری سره دلته د امام غزالی رحمت الله علیه مسجد جامع ته. په دا مسجد جامع کې د قمر فاونډیشن لخوا دلته د هر ورځ روژه ماتی ورکول کیږي. زه به ځم د خلکو سره بهم د زړه خواله کوم. دا چې پنځمه روژه ده نن او پنځم روژه مات دی، د خلکو سره به د زړه خواله کوم او د قمر فاونډیشن د محصلینو سره بهم خبرې کوم. تاسو خبرونه در پاره سره وګورئ، خو مهروي چې سبا د خیر سره موږ هم د غریب هیوادوالو د پاره توزیع لرو. دا چې په خارج کې مشت افغانانو د خپل غریب هیوادوالو تمر سره لیږلې ده، نو دا مرسته به موږ د مستحقو خلکو پر رسو. فاونډیشن مسول جوړ په خیر ډیره مننه تخې طبيعت خې هر کله درته جزمنګ دی برنامه ترالي کور ودان ډیره مننه ژوندې وسه عادل شنواري دار تو چې څونه وخت کې درو جماعت تاثیر کوي د لومړي روزي نه دا برنامه زمنګ روانه ده او ان شاء الله تعالی تر اخیر روزي پورې به په نګرهار کې د پاکستان کنسرګری ترڅنګ په دې مسجد شریف کې زمنګ دا لړۍ به ان شاء الله هر ورځ 200 کسان ته ورکو وډوړي. یوازې هم دلته پاله د کیا په نورو د ننګرهار په نور برخه کې نه، په ننګرهار کې صرف همدغه د جرین لري او قمر بنسټ د افغانستان په یو شمیر نور ولایتونو کې هم 200 کسان ته د افطاری پروګرام لري. اوس نن نننی پروګرام د څو کسان نیولی دی؟ هر ورځ 200 کسان دی او نن هم 200 کسان دی. 200 کسان؟ او 200 ماشاءالله 200 کسان غریبان غریب هیوادوال هم دلته پر دغه سرخانونو باندې مړی داس ضلع هم زیات سي. څو پیغام لري په ټیم کې څو کس در سره دی؟ یوازې ته کنور ټیم کې؟ خو ماشاءالله ډیر کسان نه سره دی، دا کار په د یو کس کار نه دی. تاسو به ګورئ چې شاته زموږ ملګری دی ټیم لګی دی، الله تعالی دې ورته خیر ورکړي. دا ټول ځوانان دي، څوک ماسیلین دي، څوک وظیفې لري، خو مازیګر کې په دې خاطر دلته راټولېږي چې موږ د خپلو مظلومو هیوادوالو خدمت وکړو او هر یو ځوان په دې باندې ویاړي او فخر کوي. یعنی هر کس دا په زړه کې احساس لري چې زه د یو خدمت وکړم، نو دا ځوانان دي دلته د خدمت موخې ورته میلاو شوې ده او ماشاءالله ډېر په اخلاص باندې د خپل کور روژه ماتی دي سخن بریدي او دلته راځي دغه هیوادوالو خدمت کې تر هغې پورې ولاړي چې تر څو دوی ماړه شي د هغې نه وروسته دوی بیا ډوډۍ خوري. ډېره زیاته مننه. الله تعالی جل جلاله دې پانو ټاپک نورم درکې چې دا غریب وادال پر خپل سترخانونو باندې ماړه کوي. ان شاء الله تاسو نه هم ډیره مننه چې راغلي دلته زموږ د برنامه ته کوریج ورکې. ډیره مننه. مننه لیدونکو، الحمدلله یو
نن د داغه تصویر در تاخلو د داغه روزه مات چې څونه خلق غریبانه خلق راځي غریبانه خلق سره بم یو څو خبره وکړو تاسو را سره اوس سلام جوړ پخې سلام علیکم خې جوړې قراری دا سر دخه ده دا سنم دې سنم مې سله خلا ده ننګرهار او سیدن کې یم څه څه کار کوي زه لاسګاډه چلوم سه لاسګاډه چله نن څه کار وکړ نن ګوند اورز وګرځیدم سر لپې مې کار وکړه سر رفې دې کار وکړ کور مو چیر دې کور مې درخي کیم کړه رنگ روټ بغل کې څه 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 پکور نه منګه تقریبا 2 لس کس یو 2 لس کس هو دا ټول تاته ګوري بس الله ایله ده بس ما ته ګورم سر رجمات بدل تک بیا ورسته ځی کورته رجمات دل تک هم بیا ورسته بیا زم کورته ما یو روپیه نه ذکر څنګه وا ما کار نه شو یو روپیه نه ذکر تا څو ونه دیخی په کار نه ذکر دی ته بغل ته سه یو روپیه دیخی په چش نه ذکر مزدور نه څه کار کوي دا کراچی چلو ما دیاره هغه کوم کراچی چلو څه وای نو چوینه کټه بیا چې شخره بس ولا نو چې بس نشته نو وګه بچری نو کور مو چیر هغه سر خو هغه ډرونټه نه خوته کچړه ورته چانو بچان در سره دی او اته نه پرې او اته نه پاره اسکار جنې کړې بیا هم دوغه هلې درته بس نه ورو څه وکنه مجبور الله دې وره می زه خدای مهربانه دی دغه ځوانان دې خدای پاک ډیر کې د کڅنګ جدارو جماعتونه تیار کړې دي او دغه تر څنګ چې بهر میشت افغانان دي هغه دوم بس د دغه غریب هوادوال د لپاره مرسته وکړي ته څه پیغام لري دغه افغانانو د لپاره چې هغه په بهر کې اوسېږي څه پیغام ورته لري ولا پیغام لرم چې خلک سره مرسته وکړي د غریبانو سره بس هغه وکړي مرسته وکړي چې هغه وشي غریبي په غربت خلاص خدای مهربانه او به شکه به ډېر مننه ستاسو خو من ژوند دی اوس یو ډېر مننه بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله نن پننګرهار کې د قمر بنسټ لوري د 200 نفر د پاره روجمات برابر شوې ده چې د روجمات به ان شاء الله د روجې تر دیرشمه پورې دوام ولري قمر بنسټ یوازې نه پننګرهار کې بلکې په نور ولایتونو کې هم دغه رقم د 200 نفر د پاره روجمات لري چې دوونو مال طرف نه د سپانسر کیږي او دغه طرف نه بل خیره برابرېږي نو قمر بنسټ ان شاء الله چې داسې نورې ډېرې برنامه په لاره باندې اچولي وازنې د روژې مبارکې میاشتې د روژهدارو د پاره روژمات برابرول بنوي بلکې د جمعتونو د دغه سي د خام موادو نه توزیع د وړو وریجو موادو دغه سي توزیع هم لري د دې سره په څنګه د ساګانو نورې داسې ډېرې برنامه لري دغه ویډیوګانې تر پای را سره وګورئ د فامریچډي قدرمن لیدونکو دا چې روجماته فقط یو څو دقیقې پاتې دي او روجمات هم تیار سو اغه غریبانان خلک چې مستحق دي هغه پر سرخان باندې ناسي
روزماتی پکې دا ځان د شروع کې دوسر به روزماتی کې مخکې مې هم ویله چې سبا د خیر سره موږ هم غریب هیوادوال ته توزیل لرو او هغه افغانان چې په بهر کې اوسېږي هغه مرسته راستولې ده او دا مرسته به در مستحق خلکو پر رسو موږ خپرونه پر همدې ځای پای ته رسېږي در بلې دا شایسته خپرونې چې زه منیر خان فیصل ساس په درانه چوپړ کې حاضرېږم اجازه راکړئ د الله په امان پر لوی رب مسپارم.